بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. دا اوس بل زجر دی. دې زجر حاصل واورا چې په دې مخ کې آیت کې ویل شو چې قولوا آمنا بالله او لاندې راځي چې وما اوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين احد منهم. په ټولو پیغمبرانو به زمونږ ایمانی او موږ به فرق نه کوو په مابین د یو پیغمبر کې. خو د دې باوجود به يهوديان ویل و احباؤه من د الله د زامنو په شان کې من د الله دوستان یو. الله وینا دروغ وایي. تاسو د سیوکې د دې صحابه په شان ایمان راوړي اله بس تاسو ایمان قابل قبولي. ولې صحابه په ایمان کې څه چلو؟ د صحابه ایمان بجميع الانبیاء، د صحابه ایمان بجميع الانبیاء. او تاسو ایمان خو په نبی اسلام باندې نشته، نو څنګه ځان ته مسلمانان وایي؟ یا يهوديان ته تاسو حضرت عیسی علیه السلام نه منئ، څنګه تاسو مسلمانان یې؟ یا عیسایانو ته تاسو خو نبی اسلام او موسی علیه السلام نه منئ، څنګه مسلمانان یې؟ ودلته د صحابه د ایمان سره تشبیه ورکړل شوی د پسکه او دوه سيزونو کې، یو په اخلاص کې چې صحابه کرامو ایمان په اخلاص کې ډېر په اخلاص باندې ایمان راوړل، کلک مسلمانانو ابرها قلوبنا. او دیم نمبر دا چې دا تشبیه ده ایمان بجميع الانبیاء، د صحابه ایمان په ټولو انبیاء باندې، ټولو انبیاء. نور بعینه د صحابه په شان ایمان خو موږ ځکه نشو راوړلې چې د صحابه ایمان ټول ایمان د نبی علیہ السلام ایمان به شهادت ده، او زمون ایمان پر رسول الله باندې ایمان بالغیب ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم موجود دي صحابه په ایمان راوړل دي، او منګه نبی علیہ السلام نه دلیدل موږ په صحابه په پیغمبر خدا ایمان راوړل، زمون په ایمان بالغیب ده. دیو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام لیکل ویلي دي توبه لمن رآنی، توبه لمن رآنی. خوشحالی د هغه خلکو د پاره د چې زیلی دلې ما یو ځل د صحابه د پاره توبه ویلې ده، او بیا وی توبه لمن لم يرني، د هغه چا د پاره خوشحالی چې زی نیم لیدلې او امن نبی بیا په ما باندې ایمان راوړې ده. دا حدیث او دا لفظ نبی رسول الله وزل وایو، د صحابه کرامو د پاره نبی رسول الله یوزل توبه وایو، او د هغه خلکو د پاره چې پیغمبر نه دلیدلې او پیغمبر باندې ایمان راوړل کړه د زماني مسلمانان، رسول الله وزل ویل چې توبه توبه توبه، خوشحالي د ورله خوشحالي د ورله. معلومه دا شو چې د ایمان بالغیب هم ډیر لوی زور دی. او نبی صلی الله علیه وسلم کو فرمایل چې انتم اصحابي وهم اخواني. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته ویل انتم اصحابي، تاسو به صحابه او هم اخواني. او کم خلک چې په ما باندې ایمان راوړي با او زینیم زله هغه زما ورونه دي. دا ایمان بالغیب ایمان بشهادت پکې یاد ساته. فین امنو ترجمه ته ګوره، دا آیت د ترجمه په لحاظ باندې ګران دی. کدی يهوديانو د منافقانو ایمان راوړو بمثل ما آمنتم پشان د ایمان چې تاسو راوړل به په هغه باندې. فإن آمنو کدی ایمان راوړو بمثل ما پشان د ایمان باندې آمنتم چې تاسو راوړل به په هغه باندې فقد اهتدوا دي الا قسم الار بن شو المسلمانان شو فقد اهتدوا فقد آمنوا وس ایمان راوړو. دغه معنا مې وکړه کدی ایمان راوړو پشان د هغه ایمان چې تاسو راوړل په هغه باندې دي پس ملار شو. دلته ذهن ته سوال لذي، هغه سوال دی چې د صحابه ایمان خو په الله باندې، اول ایمان په چا باندې؟ په الله. یعنی مومن به الله دی، مومن به چې بچا باندې ایمان اورل شوی دی. آمنتم به نه مومن به مراد دی. الله تبارک خو الله په خپل باندې فرمایي چې لیس کمثله شیء، د الله مثل نشتا، د الله په شان څه نشتا. له المثل الاعلى، د الله صفته چد خدا الله مثل نشتا. او دلته الله وی فإن آمنوا بمثل ما آمنتم، کدی ایمان اورو په مثل هغه مومن به باندې چې تاسو پر اورل دي، مومن به خو الله شو. دې وجنا علماء په دې ځای کې ډېر وګت بحث کړي دي. یو دا ده چې دا مثل لفظ دلته کې زائد ده، دا مثل لفظ دې کې زائد راغلی دی. او دا زائد دا معنا نه چې دا به قرآن کو، دا زائد الفاظ په قرآن کې د تحسین القرآن د پر راغلي. تحسین القرآن نو قرآن حسن دی. فإن آمنوا بما آمنتم کدمر حسن نشته لکه فإن آمنوا بمثل ما آمنتم چې کوم حسن دی. ادي مثال علماء د څه بیانې، لکه نوجوان خطیبي او هغه ځان سره لاټي نیولي او خطبه پیوي، نو دا سره غورځيږي خو نه. خدا د خطیب د تحسین د پاره، تحسین الخطیب د پاره لاټي نیولي. یا بعض خلک مجاهد ټایپ خلک اول کلاشن کو غاړي ته چولې چې کله خطبه وي، ځکه دا خطیب دا بهادری نر وي، نو دا تحسین د پاره دا کیږي. نو دا د قرآن تحسین دی.
نو چې مثل لفظ زائد کو به څنګه معنا کو یو معنا اور اول توجیه دا چې مثل به زائد والو معنا مده سیو فین امنو بما آمنتم به فإن آمنوا کدی ایمان راوړو بما آمنتم پاغه چا باندې چې تاسو ایمان راوړل دي به پاغه باندې فقد اهتدوا ندی پسملار شو نو بیا معنا صحیح ولا نو مثل لفظ زائد ده دلته یو بل معنا هم علماء کړي دا وغدا دا چې دا مثل لفظ زائد نه بلکې دا مثل لفظ مثل په معنا ده فإن آمنوا بمثل ما آمنتم فإن آمنوا بعين ما آمنتم كدي إيمان ورو فعين أغي الله بني چتاس إيمان ورو به باغي بني فقد اهتدوني بسمدار بني شوال بعين ما آمنتم شو بعين ما آمنتم دویم نمبر دو توجیحات یو دا چې مثل زائد ده دویم دا مثل په معنا ده عین ده دریم نمبر مثل لفظ نه ده زائد بلکې با لفظ با حرف زائد ده حرف با زائد ده او چې حرف با زائد شي بیا به سمانا وکړو بیا ورته سمانا وکړو فإن آمنوا مثل ما آمنتم او دا ما مصدری ده بیا به سمانا شي فإن آمنوا مثل ایمانکم کدی استاسو غنی ایمان راوړو پټولو پیغمبرانو باندې په اخلاص باندې فإن آمنوا مثل ایمانکم کدی استاسو غنی ایمان راوړو دا درې توجیهات شو او سلورم نمبر یو توجیه دلته بل مزیدار ده ادا چې دلته کې یو بل لفظ زائد ده فإن آمنوا ایمانا مثل ما آمنتم فإن آمنوا ایمانا مثل ما آمنتم ایمان مثل ما آمنتم استاسو ایمان پشان فقد اهتدوا دی پسملار شو دا سلور توجیهات په علماء کړی دي دې ځکه معلومه ده شو چې الله مونږ تر صحابه ایمان معیار خودو چې صحابه کرامو ایمان معیار دې زمونږ لپاره څنګه معیار دې په دوه خبرو کې یو دا چې څنګه صحابه ایمان پټول انبیاو مونږ به هم پټول انبیاو ایمان راوړو دویم نمبر دا څنګه چې دا صحابه کرامو ایمان دا په اخلاص باندې وو دغه په اخلاص باندې به مونږ ایمان راوړو نو کدا دوه صفاتونه زمونږ په ایمان کې جمع شول نو بیا با زمونږ ایمان قابل قبولی او کدا دوه صفاتونه پکې نه نو دا ایمان بیا قابل قبول نه دی دا معنا شولا د تفاسیرو کې او علماء کرام دلته کې یو بل مسله بیانې هغه معیار حق د معیار حق نو کدا حق معنا ایمان شنو مونږ منو دا چې بالکل صحابه معیار حق دی یعنی معیار ایمان دی نو حق ایمان ته ویل کې لکه خبره ما تر اوس کړې و چې دی دا خبره الله ورته ویلو چې کما امن الناس ان نؤمنو کما امن السفهاء کدی ته ویل شو امن الناس چې کله دوی ته ویل شي چې ایمان راوړل څنګه چې نور خلق ایمان راوړل صحابه نو صحابه کرام معیار حق دی په دې معنا باندې چې حق ایمان ته وې نو بالکل ټیک دی بیا صحابه کرام معیار ایمان دی دا وی ایمان زمونږ لپاره معیار دی هغه چې څنګه ایمان راوړل نو هغه ایمان به موږ راوړو ال قابل قبولی او دا غوجه مې دا ویلې وا چې علماء لیکلي دي چې حق دلته لفظ حق دی معیار حق دوه الفاظ دي حق معیار خو تل ته ویل کېږي عربي کې وایي معیار ما یوزن به شی ته ویل کېږي اسم الله ده کنه معیار مفعال وزن ده ما یوزن به شی چې باغی باندې یو شی تل لیکيږي او صحابه کرام باندې من ایمان تلو زکه پیغمبر اول دام مسلمانان جوړ کړی دي نو معیار حق منه معیار ایمان زکه چې حق د صحابه کرامو د اقوال او د اعمالنا نه ده بهرو د صحابه کرامو اقوال او د صحابه کرامو افعال چې راجمه کې دا حق ده دا حق دا غو د اقوال نه بار نه ده صحابه کرامو حق بخیره ټینګ کړو او مولانا مودودی رحمه الله ویلی دي چې معیار قران او سنت ده او کم معیار چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم جوړ کو نو صحابه کرام په هغه معیار باندې پورو دا قول مولانا مودودی رحمه الله دی چې کم معیار قران او سنت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کې خودو کسوټي پیمانه تلا نو په دغه تل باندې به خلق تلل اول په کم خلق وتلل صحابه کرام نو صحابه کرام په دې معیار باندې حق دي نو په دې معنا باندې صحابه کرام بسوک معیار حق وي مونږه مرته وایو بالکل ټیک ټاک خبره ده ځکه حق دې په اقوالو کې په اعمالو کې را باندې ایمان معیار دی او په دې معیار باندې پورو په دې کې اعتراض کوم خبره ده دا خبره زکه کومه او د ماته زورخ کار کوي چې ډېر خلک وایي چې دا مولانا مودودی رحمه الله په خپل دستور کې لیکلي دي چې صحابه کرام معیار حق نه دي او بیا وایم دا چې دا خلک صحابه کرام معیار حق نه مني ټول مخکې خو موږ دا معیار حق منو دا خو موږ خلکو ته وایو راځي د پیغمبر غو ایمان راوړی او زمون مولانا مودودی دا ویلي دي چې کوم معیار نبی علیہ الصلوۃ والسلام کې خودو نو په دغه معیار باندې صحابه کرام پورونو په دې ستاسو اعتراض دی په دې کې اعتراض کوم خبره ده په دې کې اعتراض خبره هډوشتنو
ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم دا غي چا منه چې کوم ستا په دین باندې روان دي او چې ستا نه منله بس دا غي په دعوت کې بیا شک اچوا او تردد پکې اچوا چې خلک د دینه متاثر چرته نشي دا د يهوديانو خوینه پرې خودل پکار دي دلته یو مسله یاد ساته چې معیار حق نه چې د حق نه مراد دین او ایمان دي صحابه کرام معیار دی بیا زمونږ د پاره د ټولو د پاره او موږ عبد الله بن مسعود چې من كان منكم مستنا فليستن بمن قد مات اولئك اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم كانوا افضل هذه الامه بچا بس تل غواړي پای خلکو بسلام شي کم چې وفات شوی دي دا غوړه خلکو او دا پیغمبر صحابه دي درې صفاتونه دي بکی چې ابرها قلوبا اعمقها علما اقلها تکلفا زړونه نرمونه کانو علم جوهرو تکلفات پکې نو اختارهم الله لصحبه النبي والاقامه ديني الله تعالی د خپل دین د اقامت لپاره د پیغمبر د مرګ سره لپاره غوړه کړو دویم نمبر د حق خو معیار شو آیا دا یو اختلافي مسله ده چې د صحابه کرامو اعمال زموږ لپاره معیار دي کنه دي یعنی دا وی اعمال زموږ نه ده کله حق نه مراد اعمال ولې معیار اعمال نو باقي کې به موږ تفصیل کوو د څه چورلټه خبره باندې کو تفصیل دا ده چې کوم اعمال د صحابه کرامو اجماعي دي صحابه کرامو چې کوم اعمال په شریک باندې کړی دي باقي اجماع شوی دا او دا غي حیثیت بیا د اجماع امت ته موږ وایو د ټولو نه اجماع دلیل له خو ټول جوهر اجماع هغه کوم چې د صحابه کرامو وي د اهل مدینه وي د مجتهدین نو صحابه کرام پکې په اول نمبر باندې دي نو صحابه کرامو چې په کوم عمل باندې اجماع وکړه دا غوي شریک عمل دي زموږ لپاره معیار حق دی بیا ځکه نبی علیہ السلام فرمایله تجتمع امتي على الضلال زما امت په گمراهی نه جمع کیږي او صحابه کرام په گمراهی یقینا نه جمع کیږي ځکه الله تعالی ورته چې رضی الله عنهم ورضوا عنه الله ته خوشاله دي خدلته دویم نمبر دا دی چې د بعض صحابه کرامو خپل انفرادي اعمال منقول انفرادي اعمال نو په انفرادي اعمالو کې بیا صحابه کرام یو صحابي ځان لزال معیار حق نه دی دا خبره منقول د دلیل په بنیاد باندې کو ولیکو لکه عبد الله ابن عمر رضی الله عنه ترمذی کې د حدیث ته موطا امام مالک رحمه الله راواړه جامع الترمذی راواړه چې عبد الله ابن عمر سے حج تمتع کو چا ورته چې ستا پلار حج تمتع نه مني پلار رسول دی حضرت عمر رضی الله عنه دی حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله عنه رسول الله هغه صحابي دی چې دنیا کې ورته د جنت زیره ورولې دی او ولکه زمانہ بعد پیغمبر الله ته په الله نبی وي خدا عبد الله ابن عمر ته سره یو شامی وته وی چې ستا پلار خو حج تمتع نه منله هغه نه منکرو ولې د سنه چې پیغمبر کړي زنه منم نو ته خبر اړو خبر ته نه دی ناغور ته ګورا حضرت پیغمبر حدیث هم ته چې ستا پلار دسي کول پلار پرېګ دوا پیغمبر علیہ السلام دا خبره کوي دلته زه سوچ جوړوم تاسو ګورا عبد الله ابن عمر سے حج تمتع کی حج تمتع څه ته وي حج تمتع دي ته ویل کیږي چې یو احرام سره وتړي عمره پیوږي داغه نه بعد د احرام کولاو کی او کله چې د حج ورځ راشي په ایام الحج کې تللی دی د شوال د میاشت د ایام الحج نه ده شوال کې لاړو عمره وکړه به احرام کولاو کو ځان په سعودي عرب کې د حرم کې عبادتونه کوي چې د حج ورځ رااله بیا احرام وتړو نو په د باندې بیا قرباني مرضی ځکه په یو سفر کې دوا عبادتونه جمع کړل نو د شکرانه دم کراغی د حج تمتع او حج قران هغه ته چې په یو احرام باندې دوانه جمع کی نو چون کې عمر رضی الله تعالی پته نو چې نبی اسلام حج تمتع هم دا نه ثابت ته پته ورته نو دا سره چې نه منو نو عبد الله ابن عمر ته شامي و چې ته حج تمتع منی وکي او استقلال نکو هغه ورکو عزت ته ویم چې نبی اسلام کو ته چې استقلال نو پلار خو صحابي دي هم سره خو نه دي نو په دې ځکه دا نو چې زما پلار زما د پر معیار حق دی او بس پلار منو نه پیغمبر علیه السلام چې سوی هغه منو دا معیار پیغمبر دی قران او سنت دی یو خبره ده شو بالبرس که هر یو عمل د صحابي معیار حق شي بیا خدا معیار حق چې حج تمتع منه الګمنګ خو منو او دا حناف مذهب دار چې حج قران غوړه دي د شوافی مذهب دا چې حج تمتع غوړه دي حج تمتع غوړه دي دا شوافی مسلک ته چې غوړه عمل دی غوړه حج دی یو دا شو دویم نمبر په تفسیر مدارک کې دا واقع موجوده په حدیث کې راغلی دا چې حضرت عمر رضی الله عنه یو په منبر باندې ناسو او هغه وخت کې به خلکو چې کله لورياني ورکول مہر ډېر زیات خودو نو په دې خبره باندې عمر سے قار شو لا تغالوا بصدقات النساء خبردار د خزو مہر کې وزياتې نه کوي دا څه باندې کوي مہر وګوره کم کوي مغالات په المهور باندې بحث کوي نو فقالت امراه وخذ فاسدلا دا خبره عمر رضی الله عنه وکړه رسول الله فرمای علیکم بسنتی وسنت خلفاء بمنی عمر ولا تغالوا بصدقات النساء د خذ مہر کې زیاتې مکوي فقالت امراه وخذ فاسد ورتوي
انتبع قولك ام قول الله من ستا خبر امنو کدا الله خبر امنو انتبع قولك ام قول الله ستا امنو کدا الله امنو نو عمر سے وی الله سے ویلی دی ویلا دی سی ویلی دی واتیتم احداهن قنطارا او تاسو وی خزلا ډیر مال ورکړی وی خزانه ورکړی وی فلا تاخذوا منه شيئا دغه نه مہر بیرته مالی بل پرس کې چیرته یو خاون خزل طلاق ورکړ او ډیر مہر یې ول ورکړی دی په طلاق ته واپس اغستې نشي نو الله وی چې تاسو خزل خزانه ورکول شي او ته چې مہر مزیاته وي نو الله وی ډیر ورکړي او ته کم کوي موږ ستاو منو کوم دا الله منو نو عمر سیبو هغه په دې خبرو پویدو فقال عمر كل احد اعلم من عمر هر سړی د عمر نړیرو خيار دی ورزانو ډیر کمزور ښکار شو مثلا نو معلومه كل احد اعلم من عمر هر سړی د عمر نړیر عالم دی او بیا وی تزوجوا على ما شئتم څنګه چې خوخی په کم مہر وعده کوي د چا سره کوي په مدارک التنزيل کې علامه نصفی ویلي دي نګورا دلته مغالات په المهور کې عمر سے وړو خبر نه دینا موږ انفرادي اعمال د صحابه معیاري حق نه دي او اجتماعي اعمال معیاري حق دي دا خبر ټیک ده دې سره قران کې الله فرمایي فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول کستاسو په یو کار کې تنازع راشي نو الله رسول ته پیش کړي دا قرآن اول پیغمبر علیہ السلام صحابه ته ویل دي فإن تنازعتم في شيء کستاسو په یو خبره کې تنازع راشي نو کستاسو تنازع علاله نو پیغمبر الله ته پیش کړي قرآن او حدیث ته پیش کړي نو دا به د پاره د صحابه د پاره هم الله قرآن او سنت معیار حق وګرځول زمونږ د پاره د پاره هم دی یو دا خبره شو دا اوس کتره خبر کوي چې صحابه کرام خپل منځ کې تنازع راغلی دا اختلاف راغلی دا ډیر زیات راغلی دی مختلفو حالاتو کې راغلی دی ایو موقع کې نبی علیہ السلام د بنو تمیم د لپاره خبره کوله سورته حجرات کې برائش ول اقرا ابن حابس او قاقا ابن معبد مشران دي په دې کې تاسو خپل رائے ورکړئ چې کوم سره ول مشر کو نو حضرت عمر پاسو دو ودا اقرا ابن حابس به مشر کو او بکر صدیق سے پاسو دو ودا قاقا ابن معبد بردي مشر کو نو دوانو اختلاف شروع کو یو زما خبرته نه مني بل زما خبرته نه مني دیو بل پسې پاسې دلو شور شروع کو نبی علیہ السلام چپ شي زکه سلام چپ شي وي خبر نه اورېدو ور اختلاف شروع شو اخر وحي لالا يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول خبر امر پاسه د پیغمبر د پاسه ګورل اختلاف شروع شو نو اختلاف چې شروع شو نو اختلاف خراغه لهذا الاختلاف د لپاره قران او سنت دي حدیث سره بعض صحابه کرام د اعمال او ته منسوب دي چې په هغه باندې هغه ته سزا ملو شوې ده لکه ماعز اسلمي رضی الله عنه راغه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خپل باندې وی چې طاهر یا رسول الله پاک مې کا ځکه زمانہ بد عملی شوې ده نبی اسلام ته سلور ظل مخبل طرف تواړو او هغه پس بیا مخ راواړو اخر نبی اسلام ول دا بوزي او دل سزا ور کوي نو دا عمل څنګه معیار شو دې سره هغه د بنو مخزوم قبيله چې کوم خزوا چې فاطمه مخزومیه چې غلای کړي وا او صحابه کرام رال او نبی اسامه ابن زید ته وی ته نبی اسلام ته سفارش وکتن وسې استامني چې دا ماپ کی او خیر دې په سزا کې تخفیف پر لدی وکي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اتشفعون فی حد من حدود الله تاسو ماته د الله په حد کې سفارش کوي داخله فاطمه د بنو مخزوم قبيله ده لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطع محمد يدها كزما لور فاطمه غلاو کی امزه ولاس کوم نو دې غلا کړی څنګه لاس باندې کوم نو غلا ولي ګنا نه ده او ټیک ده چې موږ صحابه کرامو ګناونه نه بیانو خلکو ته دا به موږ نه کوو دا مسلې د وضاحت لپاره د خبرې مو کړې نور صحابه کرام په مخ د زمکه د ټول غوړه خلق دی الله تعالی رضی الله عنهم رضوا عنه ویل دي پر تفهیمات کې مولانا مودودی رحمه الله سلام جل کې چا تاسو کړی دی چې صحابه کرام مبارک استاسه خیال لغه ورته وي د هغه خلکو مبارک به زما سره ایوي د زمکه د پاسه ټول غوړه خلق دی ټول غوړه خلق او د اسمان لاندې او د زمکه د پاسه صحابه کرام دي نو فین آمنو بمثل ما آمنتم به کدی ایمان وروړو په شان د ایمان چې تاسو وروړې به پاغي باندې فقد اهتدوا لدی پس ملار باندې شو یو حدیث او یو آیت نور شته دا غینه د علماء استدلال کوي لکه یو دا چې رسول الله فرمای اصحابي کالنجوم بأيه مقتديتم محتديتم زما صحابه دستور په شان دي چې د کم یو تاسو اقتدا وکړل نو تاسو بس شي حق ته ورسېږئ نو موږ خدا مونږ بالکل یو اگر چې دی حدیث استدلال ذکر نه شي چې حدیث ضعیف دی دویم نمبر دا د خاتمه په لحاظ باندې صحابه کرام بالکل جنتیان دي خو موږ د اعمالو خبره کو د خاتمه خبره نه راکړي او دویم نمبر دا چې هغه آیت دی چې الله فرمایي په بهدا هو مقتده په بهدا هو مقتده د دې په هدایت په سلال شه او دا حدیث راغلی دا خدای دا هدایت نه هدایت د انبیاء مراد دی نبی رسول الله فرمایي په نبیکم اولا په نبیکم اولا تاسو پیغمبر ډیر اولاد دی دا انبیاء مراد دي لہذا خبر دقه سیاده کا
فإن آمنوا کدی ایمان راوړو بمثل ما آمنتم پشان دا ایمان چې تاسو راوړل به پاغي باندې فقد اهتدوا دی پس ملار باندې روان شول وإن تولوا کدی مخواړو فلا بأس عليك پتا باندې ګناه نشتا فلا إثم عليك ولي فإنهم في شقاق فإنما هم في شقاق یقینا دی په اختلاف کې پراته دي شقاق اختلاف ته وي شقاق ضد ته وي شقاق بدبختی ته وي فسيكفيكهم الله فسيكفي زرد چې کافي بشي کستا د پاره هم د دوی د مصیبتونو الله کفایت حفاظت ته لیکي فسيكفيكهم الله زرد استا حفاظت بو کی الله د دوینا فسيكفي زرد حفاظت بو کی کستا هم دین الله به حفاظت وکي دا وعده الله تعالی پورا کړل څنګه پورا کړل خپل زمي تاریخ ویلو بنو قینقاع وشړل بنو نذیر وشړل بنو قریظه وشړل نو الله تعالی ټول مدینه رسول الله ته پاک کړل الله ولا کافی شو دا هغه آیت مبارک ته چې حضرت عثمان رضی الله عنه تلاوت کوو او په دې دوران کې خلق رال سبایی چې کم فرقه سبایی او غوراولل او په دیوال واوختل حضرت عثمان سے باندې گزارو کو په دې سټ باندې واغ تلاوت کوو او دا غوینه په دې آیت مبارک باندې پرې وتلا فسيكفيكهم الله نو الله ورلکه دې مطلب دام شو چې عثمان استاد لپاره الله کافي شي استا بدل به اخلي والله ته واغستو وهو السميع العليم الله بستاره لپاره کافي شي وهو السميع الله وريدون كري عليم وكهل صبغة الله الزموا صبغة الله اقبلوا صبغة الله اتبعوا صبغة الله لازمون سيرنگ الله تابعداريو کی الله درن یا اسبغوا صبغة الله پرنگ کے ځان رنگ کئ یا دبر سے ولګوا دسه ولګوا يقولوا آمنا بالله وما انزل الينا وما انزل الى ابراهيم تاسو وای چې مونږ په الله باندې ایمان راوړل او دسی وای چې صبغت الله مونږ ځان رنگ کړی د الله پرنګ کې مونږ ځان رنگ کړی د الله پرنګ کې د الله درنګ مراد سره د الله درنګ مراد د الله دین دی صبغت الله د الله په دین باندې ځان دیندار کوي د دې رنگ نه خاص رنگ مراد نه دی د دې رنگ نه هغه باطینی رنگ مراد دی کوم چې ایمان دی او دا عیسایانو دې ځکه نه یو مسله راځتلې ده چې هغه کې خاص رسم دی رسم د بپتیسما ورته وي چې هغه کله ماشوم پیدا شي یو ځل رنگي او ماشوم ورته ورخته کی چې کله راوچت کی وي الان سوار نصرانيا حقا وسي عیسائی شو او دای په اصل کې د دین راغسته وا چې حضرت عیسی علی السلام ورځي د حضرت یحیی علی السلام کرا راغی عیسی علی السلام ورځ د حضرت یحیی علی السلام کرا راغی د عیسی علی السلام مور حضرت مریم او یحیی علی السلام په خپل مسکه ترور بچی دي نو عیسی علی السلام د خپل مور د ترور زوی کرا راغی دای پیغمبر دی ول څنګه را لې ول موچ لګ رنگ د نوالما رنگ در نواخلم نو دا غرنګ مراد اصل چې دین د نه یاد کم ځکه دا مشر دا کشر د پیغمبر دی عیسی علیه السلام ته خو په درې دیش کال کې عیسی علیه السلام بر اسمان ته ختلې دی درې دیش کال کې دا کشر دی دا غنی بیا عیسایانو رنگ جوړ کو چې دا یو خاص رنگ دی نور خاص رنگ ته مراد نه دی اصل کې اسبغوا صبغه الله ځان رنگ کې الله پرنګ کې ځان دیندار کوي ومن احسن سوره خلل خيستر من الله الله نا صبغه پرنګ ورکولو کې رنگ الله خلل الله خلل رنگ ورکړي دی هغه رنگ توحید او ایمان دی ونحن له عابدون من الله عبادت کوونکیو قل آیات تحاجوننا فی الله دا بل زجر دی چې دی د الله بارک لګړې کوي تحاجوننا تاسو څنګه جګړې کوي فی الله الله په توحید کې فی الله معنا فی توحید الله په توحید کې یا فی دین الله الله په دین کې دا فی دین الله معنا ډېر صحیح ځکه دا چې بر خبر د دین دا فی دین الله په دین کې وهو ربنا حال دا الله زموږ رب دی او ربکم تاسو رب دی ولنا اعمال دي ولکم اعمالکم الصالحه پرستاسو اعمال دي معنا دا چې د عمل بګورو چې د چا د قران او حدیث برابر دی زمونږ دا برابر دی موږ ته الله فایده راکړي ونحن له مخلصون موږ الله په اخلاص عبادت کوو ام تقولون ان ابراهيم بل زجر دے چې دی بداویل دا پیغمبران دا يهوديان الله یم تقولون آیت سوای ان ابراهيم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب دا انبیاء اول اسباط اولاد دي کانوا هودا و نصارا دا يهوديان یا عیسایانو نو زجر دے چې نو دا نه يهوديان نه عیسایانو او بیا ورته یقول وتا انتم عالم آیت سکویږي د دې په مذهب باندې ام الله یا په الله کویږي انتم اعلم على مذهبهم آیت سره دې په مذهب باندې خبر یې ام الله یا الله خبر دی نو بل الله يعلم الله خبر دی
الله یومن ان دا يهوديان نو ځکه يهودیت خروس شروع شوه دي دا خو د يهودانو بعد شروع شوه دي يهوديان ته يهودي په دې وجو چې د يهودا نوم په دې کې راغلی يعقوب عليه السلام بچی دي ومن ازلم وسوق ډیر ظالم نه ممن دغه چانا کتما چې پټوي شهادتن گواهی د حق عنده چې د سره موجود دا من الله او د الله د طرف نه راغلی دا کومه گواهی دا هغه دا گواهی دا چې ابراهيم عليه السلام مسلمانو هغه د يهودینو دا معنا دا شهادت ابراهيم عليه السلام دویم دا چې اسلام پټ کړو دریم دا چې د پیغمبر خدا معاملې پټ کړو دا خبرې دي او دا خبره چې د پیغمبر دین اسلام دی يهودیت نه دی دا گواہی چې چا پټ کړل نو دا ډیر ظالم دی ومن ازلم وسوق لظالم نبی من دا چانه کته شهادتن چې پټي گواہی یا گواہی پټ کړل عنده چې د سره موجود دا من الله د الله طرف الله په کتاب کې ویل دا هغه کتابونه کښتا وما الله بغافل عما تعملون الله خبر به خبر نه دی عما تعملون ساسو د عمل الله استاسو د عمل به خبر نه دی تلک امه قد خلت دې زبرکه دو تشریح غانی دی یو دا چې دا د پیغمبرانو بارکه دا آیت او دویم دا چې دا د غیر انبیاء بارکه دا صحیح خبره دا چې دا د انبیاء بارکه امه دغه خو یوړل د انبیاء او قد خلت چې دا تیر شوی دا تلک امه دا یوړل د پیغمبرانو دا قد خلت یقینا تیر شوی دا لها ادي دل د فائدې د پاره وي ما عمل کسب چې د غړلې کړي نه ولکم استاسو د فائدې د پاره ما عمل وي کسبتم چې تاسو کړي نه لہذا افتخار بالاباء مکوي او خپل اعمال برابر کړي ولا تسالون عما كانوا يعملون او استاسو به تاسو نه کیږي عما كانوا يعملون دي د عمل مبارکه استاسو به د عمل تاسو نه کیږي نو تاسو په هغه ایمان راوړی او خپل عمل درست کړئ په نبی صلی الله علیه وسلم ایمان راوړی اعمال صالحه جوړ کړئ